سلام وخت مو بخير. نن یک شنبه د خبرګولیا جوزاد ولسم نیټه ده. له شمشاد څخه د دې مهال وروستي او مهم خبرونه ګورئ. د خبرونو فایل پر مهمو سفر کابل کې پر لپسې 14 یوه سیمه درې 14 نږدې شل کسانو ته مرګ ژوبله اړولې. همینجا ساعت 7:30 بجه بوده که ما نو دوکان باز کردیم. یک انفجار نیرومن شد که شیشای دوکان ما تمامش توته توته شده. د خلیلزاد دوم سفر په دوه بهرنی بودونو باندې د توافق تمشته چې د حکومت اندېښنې به راپورته کړي. خبری په دې نسبت زه مطمئن یم چې مخته تللی دي، چې طالبان هم وایي خلیلزاد هم وایي چې خبرې مخته تللی دي. ټاکنو کمیسیون یې نه ردوي او نه یې تاییدوي. ټاکل شوی چې د ولسمشریزو ټاکنو مدیریت یوناما ته وسپارل شي. په کلک هود د هلمند دښتو کې روان دي. سولې کاروان د سولې له پیغام سره د طالبانو بانفوزه ولسوالۍ موسا کلا ته روان دي. اوس هم بشپړ خبرونه. کابل ښار کې پرله پسې 14 شاوخوا شل کسانو ته مرګ ژوبله اړولې. دا 14 د کابل ښار سیلو سیمه کې شوې چې لومړی یې د محصلینو په کاسټر موټر شوې او نورې بیا د خلکو پولیسو په راټولېدنه شوې دي. د کابل امنیه پولیس د 14 له کبله مرګ ژوبله کمه یادوي، خو عیني شاهدان زیات ټپیان انتقال کړي دي. ولسمشر غني دا 14 غندلی او ډاډ یې ښودلی چې دا ډول بریدونه به افغانان له اهدافو راونه ګرځوي. دا د کابل د ښوونې او روزنې محصلینو هغه کاسټر موټر دی چې سهار پوهنتون ته په لار د سیلو سیمه کې پرې 14 شوې. 14 پر موټر د نښلول شوي ماین له امله رامنځته شوې چې ځاني او مالي تلفات یې اړولي دي. له دې 14 وروسته په سیمه کې په راټول شویو نظامي سرتیرو او خلکو باندې دوه پرله پسې 14 هم شوي چې دوه کسان یې وژلي او 12 نور ټپیان دي. د کابل ښار په خوشحال مینه کې نن سهار شاوخوا 8:55 د ښوونې او روزنې د پوهنتون په محصلینو باندې برید شوی دی. لومړنی برید د موټر شوی دی چې ګڼ شمېر محصلین یې ټپیان کړي دي او ځینې پکې ځینو ته یې مرګ ژوبله اوښتې ده، خو وروسته دوه نورې چاودنې هم په څو شېبې وروسته دوه نورې چاودنې هم شوي دي چې په هغې چاودنو کې د نظامیانو او ملکي وګړو ته مرګ ژوبله اوښتې ده. همینجا ساعت 7:30 بجه بوده که ما نو دوکانه باز کردیم. یک انفجار نیرومن شد که شیشای دوکان ما تمامش توته توته شده و یک بچه یک همکار ما در زیر بودک شهید شدک. ساجمه و چیزمیز تمام دوکان های ما را گرفته. ساعت 7:46 دقیقه بود که همینجا انفجار اول کاسر زد، کاسر مامورین بود که باز اما 8 بجه بود که انفجار دوم شد که مردمی جمع شده بود. در انفجار سوم هم همونجا مردم دور بود دیگه، خواهم انفجار دوم مردم بسیار زخمی کرد، افگار که تلفات داد. موترای امنیتی نرسیده بود تا در اون موقعیت کلش در دینا و سراچه بار کرده برده شد. تعدادش معلوم نشد که چقدر بود و یک نفر دیگه که اینجا بیچاره کار میکرد، شاگرد از این دکاندار است که بیچاره چره خورده بود، گیر شفاخانه بردن، پس دوباره اول دادن که بیچاره به شهادت رسید. خود کابل امنیه قماندانی بیا د دې درې پر لپسې 14 تلفات کم یادوي. حوالی ساعت 7:40 صبح امروز موتر نو کاستر کامل محصلین یکی از پانتون ها بود از مربوطات حوزه پنجم میگذشت که آماج یک ماین مقناطیسی قرار میگیره، ده نفر مجروح میشه و یک نفر از باشندهای محل شهید میشه. کابل ښار کې تېر و دوه اونۍ کې شاوخوا شل چاودنې شوي چې لسګونو تنو ته یې مرګ ژوبله اړولې چې ښځې او ماشومان هم پکې شامل دي. خلیلزاد د افغان سولې په موخه اووم سفر پیل کړ. په دې سفر کې تمه ښودل کېږي چې د امریکایانو او طالبانو ترمنځ دوه موضوعات نهایي شي. خلیلزاد ویلي هڅه به یې دا وي چې د سولې په برخه کې سیمه ییزه او نړیوال اړخونه یو ځای کړي، خو کابل کې ځینې پخواني چارواکي د خلیلزاد او مسکو ناستې شیوه باندې نیوکه لري. د طالبانو او امریکایانو تېرې شپه پړاوه خبرې له پرمختګونو ډکې ښودل کېږي، خو په عمل کې پایله د محسوس وړ نه ده. زلمی خلیلزاد د اووم پړاو خبرو لپاره یو ځل بیا په سفر راوتی چې پایلې له اسلام آباد ته وکړ. د طالبانو او امریکایانو ترمنځ په تېرو ناستو کې ډېر تمرکز د بهرنیو ځواکونو په وتو او د طالبانو لخوا دوی ته د ګواښ نه پېښېدو په تړاو شوی دی. په ځانګړې توګه د سولې لپاره نړیوال او سیمه ییز ملاتړ ترلاسه کوو او هڅه کوو چې د سولې د چوکاټ دغه دوه مهم اړخونه سره یو ځای کړو. موږ به په دې برخو کې لا پرمختګ وکړو. زه خوشبینه یم او نورو ښکېلې غاړې به انعطاف پذیرې وکړي.
د ولسمشر نومان رحمت الله نبیل د سولې د روانو خبرو ملاتړ کوي، مګر په تګلارې نیوکه لري. د مسکو د غونډې کې سیاسیون اشتراک کړی او یا هم د محترم خلیلزاد صاحب په نیت کې شک نه وینو. ما د نیت از اونا شک نمی بینیم و به خود حق نمیتیم شک بینیم. از دید شک بینیم. اما شویشان را نادرست می بینیم. شویه به این خاطر نادرست است که از این بحثا ما ضرر کردیم مردم افغانستان، منفعت یا طالب برده یا کشورهای دیگه برده و به این دلیل دارم. دخلاصون لارش خوراوان پڑاو خبری لحیل و دکی گنی. خبری پدی نسبت زم مطمئنیم چه مختت لیلی دی چه طالبان هم وای خلیزاد هم وای چه خبری مختت لیلی دی او دواره طرف ده خبرو سم مطمئن دی نزخ پل پدی نسبت وایم چه خبری بطلی دی هر ناست و هر سفر لحیل و دک بلل شوی مگر ده هر ناست پایل بیادتم خلاف وی دست زر مگا ده تیرون پا تجربه سر نوشو مطمئن ندهی چه وان پلاو دی و مفق پلاوی او بل دغه سولې هڅه ام سره ګډول شوې دي په دې معنی مختلف چینلونه مختلف حرکات اوس د مسکو غونډه ده په دې کې نه امریکایان وو او نه هم د حکومت برخه موجوده وه خلیلزاد په دې سفر کې لږ تر لږه 50 هیوادونو ته سفر وکړي له دې وړاندې د طالبانو د قطر دفتر ویان سویل شاین ویلی وو په اوم پړاو خبرو کې ډېر احتمال شته چې د بهرنیو ځواکونو وتل نهایي شي د ملي امنیت مخکنی رئیس رحمت الله نبیل یو ځل بیا ادعا وکړه چې افغان حکومت له پاکستان سره د ډیورنډ پر سر معامله کړې رحمت الله نبیل په یو خبری کنفرانس کې پر حکومت سخت نیوکې وکړې چې ګنې له امکاناتو واکونو د کمپاین لپاره ګټه اخلي نبیل د مسکو ناستې او خلیلزاد په تګلارو هم نیوکه وکړه او ټینګار یې درلود چې په سوله دې معامله نه کیږي د ملي امنیت مخکینای رئیس او راتلونکو ولسمشریزو ټاکنو ته نوماند رحمت الله نبیل حکومت د ډیورنډ کرښې پر سر په معامله تورن کړ چې د پاکستان حکومت له فرضي کرښې لږ تر لږه یو کیلومتر یا 1500 متره وړاندې اغزن تار غځولی د امنیت او عدالت ټاکنیز ټیم د ولسمشر له لورې بهرنیو هیوادونو ته سفرونه یوه استخباراتي چاره وبلله او د دې ډول سفرونو د مخنیوي غوښتنه یې وکړه چې استخباراتي بڼه لري ما طرفدار سفرهای کاندیدای ریاست جمهوری به بیرون از کشور بدون دلیل معجه نیست این سفرهای استخباراتی است و این کشور ما را به بحران میبره چون مراجعه به اونا میکنیم که ما را به قدرت برسانید ما به ما پول بدید ما باز هر نوع امکانات که داریم در خدمت شما قرار میدیم امنیت و عدالت ټاکنیز ټیم وایي سوله د هر افغان غوښتنه ده خو د سولې پروسې او معاملې ترمنځ باید فرق وشي زه دلته وایم هیڅ افغان به نه وي هغه به ځان ته افغان نه شي ویلی د وطن وګړی به نه وي چې هغه سوله نه غواړي اما باید د سولې او بعض معاملو په مابین کې فرق وکړي نبیل چې کابل کې یو خبری کنفرانس ته وینا کوله ولسمشر تورن کړ چې اکثریت لوی قراردادونه او د سلو په شاوخوا بستونو کې هغه کسان ګمارل شوي چې ولسمشر سره یې ولسمشریزو ټاکنو د کمپاین پر مهال د مرستې ژمنه کړې ټاکنو کمیسیونونو ته د بهرنیو کمیشنرانو په ورتګ سره احتمال شته چې د ټاکنو پروسې مدیریت یو ځل بیا یوناما ته وسپارل شي یوناما څو ورځې وړاندې ټاکنو کمیسیون ته دوه بهرني کمیشنرانو وروپېژندل خو په ټاکنو د سر بنسټونه که څه هم په کمیسیونونو د رڼو ټاکنو باور نه لري خو یوناما ته د پروسې سپارل په قانون برابر کار نه ګڼي له دې سره ځینې ټاکنیزو ټیمونو د ټاکنو کمیسیون په خپلواکۍ بې باوره دي او د سر لپاره د یو بل کمیسیون د جوړېدو غوښتنه کوي ټاکنو کمیسیونونو ته د نویو کمیشنرانو سره سره بیا هم خلک د ټاکنو په اړه اعتماد کې نه دي اخیستل شوي اوس احتمال لیدل کیږي چې دا پروسه یوناما په لاس کې واخلي چې له لومړي سره یې دوه کمیشنران ټاکنو کمیسیون ته ورپېژندلي ټاکل شوي نږدې 400 کسان ولایتي کمیسیونونو ته معرفي شي چې رهبرۍ کې به یې یوناما وي د ولسمشرۍ نوماندان وړاندیز کوي چې د ټاکنیزو کمیسیونونو د څار لپاره دې په دوی بل کمیسیون وګمارل شي کمیسیون باید کمیسیون بېطرف به شمول نماینده های کاندیدا از ادارات مختلف مستقل از نهادهای مستقل یک پیشنهاد دوم ما هم در ارتباط نظارت از کار کمیسیون انتخابات است نه ای هم باید کمیسیون تشکیل شود یا کمیته نظارتی تشکیل شود که اونا تمام اعمال انتخابات کمیسیون انتخاباتی را زیر نظر داشته باشه پا
په 2009 کال کې ټاکنو ته پوره جنجال د بهرنیو کمشنرانو له لورې و چې د ټاکنو له پروسې وستل شول. د نویو بهرنیو کمشنرانو په تړاو ټاکنو کمیسون وایي بهرني کمشنران یوازې د مشورې صلاحیت لري او د پریکړو په بدلون کې بې واک دي، خو کمیسون په ټوله کې رد او تایید نه کړه چې رښتیا هم کمیسونونه یونما ته سپارل کېږي او که نه. د دوو بهرنیو کمشنرانو په راتګ به یوه ښه رابطه د کمیسیون او همدارنګه نړیوالې ټولنې په خاص ډول د یونما ترمنځ ایجاد سي، او د دې ترڅنګ ټول امور چې د کمیسیون او یونما ترمنځ دي هغه به ګړندي سي. په ټاکنو د څار بنسټونه که څه هم په کمیسیونونو باور نه لري چې رڼې ټاکنې به وکړي، خو د یونما ښکېلتیا په قانون برابر کار نه ګڼي. و ای که یک تیم یونما اونا را همکاری میکنه، اونا فقط وظیفه مشوره را دارن. اداره انتخابات در کل مطابق قانون مربوط کمیسیون انتخابات است. ای که خود کمیسیون ظرفیت مدیریتی خود نمیتونه بلند ببره، ای باز برمیگرده به ضعف خود کمیسیون انتخابات، نه به گماشتن چهار کمیشنر در دو کمیسیون بین المللی در دو کمیسیون باشه. بهرنی کمیشنران نږدې 50,000 ډالر معاشونه لري او اندېښنه دا ده چې له بهرنیو له لورې ورکړل شوي بودیجا ټوله بیرته د بهرنیو لاس ته ورځي، خو نیوکې او ملامتي ټول افغان حکومت ته ورګرځي. طالبان سوله نه غواړي او د جګړې د دوام لپاره د امریکا موجودیت پلمه کوي. مشرانو جرګه وایي د طالبانو وروستۍ اعلامیې وښوده چې دوی په خپلواکې نه دي او د جګړې ځواب باید په جګړې ورکړل شي. د مشرانو جرګې رئیس بیا د مسکو وروستۍ غونډه د سولې نه بلکې د افغان دولت له مخالفینو سره د همکارۍ غونډه یاده کړه. مشرانو جرګې غړي وایي د طالبان له لورې د اختر په ورځو کې د اوربند ردول د دې ښکارندوی کوي چې دغه ډله افغانانو لپاره سوله نه غواړي او د پردیو په خوله جګړه غځوي. سناتوران وایي دا د طالبانو پلمه ده چې د امریکایي ځواکونو په حضور کې به اوربند ونه کړي. چې هغوی جنګ غواړي جنګ ته ادامه ورکوي، دا یو بهانه ده چې دلته امریکایان تر څو چې یو نفر هم جناب اڅکزی صاحب دلته اوسیږي نو هغوی به جنګ کوي. دا بهانه ده. اعلامیه ای را که صادر کردن از او حرفای شونین معلوم میشد که اونا آماده به صلح نیستن. بنان در این قسمت حکومت افغانستان مسئولیت دارد که در قسمت تامین امنیت و در قسمت حملات مجدد بالای مخالفین یک پروگرام درست بگیرند. د مشرانو جرګې رئیس باور و خود چې د مسکو وروستۍ غونډه یوازې د طالبانو د مطرح کولو لپاره وه، نه د افغان سولې. موږ د صلح غوښتونکي یو، صلح غواړو، د صلح طرفدار یو. د صلح هر مجلس چې کیږي که په واقعي صلح بدلیږي موږ حمایت کوو، تل مو دا کار کړی. خو هغه مجالس چې زموږ مصالح مخالفینو ته روش ورکوي هغه د هغوی د قوت باعث ګرځي او هغه په نړیواله سطحه د هغوی د مطرح کیدلو باعث ګرځي. هغه اصلا د صلح مجالس نه دي بلکې د دشمن سره همکاري ده. د مشرانو جرګې منشي عبدالله قرلوق چې د یو سیاسي ګوند په استازیتوب مسکو ته تللی و وایي طالبان غواړي چې د امریکا له وتلو وروسته حکومت په زور ونیسي او خپل اماراتي نظام ته ادامه ورکړي او دغه کار د امریکا په حضور کې نشي کولای. برگشت اماراتی که اونا دارن در افغانستان تطبیق شود. اونا میخوان که امریکایی که برآمد به زور به رضا حکومت افغانستان ما میگیریم و شما را اگه خواسته باشیم در حکومت شریک بسازیم. به نام خداوند بزرگ جل جلاله سوگند یاد می نمایم. به همدی حال که د ولسمشر له حکم سره سم نادیه صالح مشرانو جرګې ته د انتصابي سناتورې په توګه معرفي شوه او د لوړې مراسم هم ترسره شول. ومن الله توفیق. ومن الله توفیق. مبارک باشه. د هلمند د سولې کارونه غړي له ګرش څخه د موساکلا ولسوالۍ پر لور روان شول چې له طالبانو اوربند او سولې غوښتنه وکړي. ګرش کې د کاروان د خلکو له هرکلي سره مخ شوی او د جګړې له کلیو غړو غوښتنه شوې چې نورې پردۍ جګړه کې افغانان نه وژني. سولې کاروان تمه لري چې طالبان به یې غږ واوري او تر هغې له خپل هدف نه راګرځي چې اوربند او سولې ته یې نوي قانع کړي. بکسونه یې په ملا او د سولې غوښتنه یې په زړه پورې نیولې. ولایت په ولایت او ولسوالۍ په ولسوالۍ یې ګرځوي چې د جګړې ښکېلې غاړې پرې رحم وکړي. دا ستړي د هلمند ګرشک ولسوالۍ مرکز ته رسېدلي او تر ماښامه په کلي او ښار کې پلې وګرځېدل چې د یادې ولسوالۍ اوسېدونکو یې هم ملګرتیا کوله. د سولې غږ د هر افغان غوښتنه ده، ځکه خو ماشومان هم د دغه غږ بدرګه کولو ته راغلي. جنگ نمیخواهیم. کل مردم از جنگ خسته شده است. اگر طالب است، اگر عسکر است، هر دویش بیادر بچه افغانستان است، بچه خاک پاک افغانستان است.
بس از جنگ دیگه نمیخوایم، صلح میخوایم، صلح میخوایم. چیکو غار صلح راسی او طالب او رو اسکر سره ورونه زله خیره دیو تا غره سره کینی خپل صلح وګ ده خیره او دا و ورونه بس کی دا پن اعتماد ده وګوري دا ژغل تیرو دو کلونو راهسی پورته کیږي خو تر اوسه مثبت جواب نه دی ترلاسه کړی. خدوی بیا هم د سولی او اوربان غشتنه کوي. د سولی تجی لګرش کول سوالی مساکلات د چیرې چی د طالبانو حضور پراخدی او هلته به لنژدی طالبانو ته د افغان اولس د سولی غشتنه ورسوي. ول طالبان غشتنه دا ده چې باید د اولس غشتنه ومني او د اولس د باندې د پای کوي او دی اوربان دی نه موږ د مساکلات په لور روان شو سره وخت دی. دوی له یوې سیمې بلې سیمې ته د تګ پر مهال د بېلابېلو کلیو له اوسېدونکو سره ګوري او د سولې غږ ورسوي. افغان دولت ویلي دوی سولې ته ژمن دي او د دې حرکت د غړو غوښتنه مني خو طالبان بیا وایي چې دا خلک دي لومړی بهرنیو ځواکونو ته ورسي چې له افغانستانه ووځي. سردار محمد سروري، شمشاد راډیو تلویزیون، د هلمند ګرشک ولسوالي. ننګرهار د داعش او طالبانو له جګړو بېځایه شوي کورنۍ سرپناه او ماشومان یې د اختر لپاره کالي او سپلۍ نه لري. کوچنیان خفه دي چې هلته ښوونځي، مدرسې او کورونه جګړو په کنډوالو بدل کړي او اوس په خپل وطن کې سختې شپې ورځې لري. شیرزاد ولسوالۍ څخه بېځایه شویو پر ولایتي ادارې هم سختې نیوکې کړي چې تر اوسه یې د ستونزو د حل په برخه کې کار نه دی کړی. لمیاشت اوړي چې داعش او طالبان د ننګرهار په شیرزاد او خوږیانو ولسوالیو کې په خپل منځي جګړو بوخت دي او هڅه کوي چې یو له بل سیمې لاندې کړي. د جګړو له ویرې زرګونه کورنۍ او خپلې مینې، باغونه او په ځمکو کرل شوي فصلونه او ډک کورونه پریښي. دلته په یو کوچني انګړ کې نږدې لس کورونه میشت شوي. دوی کیدای شي خپلوان نه وي او یوازې کلیوالو اوسي، خو وایي مجبورۍ اړ کړي. د یو خوانه د داعش د مشکلاتو نه، د بل خوا د طالب د مشکلاتو نه، د بل خوانه د تش په نامه حکومت مشکلاتو نه چې ورځي تش په نامه وادي کوي، لیکن کورسیو کې ناستي نه خیمه شته، نم کور شته او د نه پیسې لرو چې د مخامله د یوې چاکنۍ درک ولګېږي. کوچنۍ شوبینه له جګړو کډه شوې. دی خپه ده چې خپل ډک کور ورنه پاتې شوی. شوبینه وایي پخوا به یې له وړاندې د اختر لپاره کالي کول، خو سږ کال د اختر لپاره هیڅ نه لري. داسې غریبانان یو، زه کالي نه لرو، ټیکري نه لرو، چپلاکې نه لري. غریبانان دی کوچنیانو ځان سره له جګړو د تیښتې پر مهال هم د ښوونځي کتابونه راوړي. دوی وایي تمه یې درلوده چې ورته به د زده کړو زمینه برابره شي، خو وایي تر اوسه یې دا هیله مړه ده. دوی وایي جګړو یې ښوونځي، مدرسې او کورونه په کڼوالو بدل کړي. مکتبونه رنه پاتې شو، مدرسې رنه پاتې شوې، هر شی رنه پاتې شو، کور رنه پاتې شو، باغ رنه پاتې شو، فصلونه رنه پاتې شو، ځمکې رنه پاتې شوې، ډک ډک کورونه رنه پاتې شوه. ولایتي اداره وایي له جګړو بېځایه شوي له سترګو لرې نه دي او مرستې ورسره کړي. دا کورنۍ شاوخوا زرو په شمېر کې دي. تر دې زیات چې کوم ارقام ورکول شوي دا یوازې افواهات دي. له دوی سره تېره ورځ هم مرسته شوې، وړاندې هم دا مرسته ترسره شوې دي. بېځایه شوي وایي د روغتیا په برخه کې هم څوک د پوښتنې نشته او دا وس هم نه لري چې په خپلو پیسو ناروغانو ته درمل واخلي. عبداللطیف احساس، شمشاد راډیو تلویزیون، ننګرهار. اوس هم پام وکړئ یو اقتصادي خبر ته. د لاجورد له لارې د افغانستان صادراتي محموله آذربایجان ته رسیدونکې ده. په دغه محموله کې 115 ټنه د مرمرو ډبرې دي چې په 5 موټرونو کې آذربایجان ته پر لاره دی. د سوداګرۍ خونه وایي تر اوسه حکومت د لاجورد په مسیر د ویزې ستونزه نه ده حل کړې. له همدې امله د توکو لیږد کې ځنډ رامنځته کیږي. د لاجورد مسیر څخه د افغانستان دریمه صادراتي محموله د سور پشپګوښته منیټه د اقینی بندر للارې آذربایجان ته ولېږدول شو. په دغه محموله کې چې د $100,000 په ارزښت مرمر او قیمتي ډبرې شامل دي او ټاکل شوی تر سبا آذربایجان ته ورسیږي. هغه معموله اوس په ترکمنستان کې په کشتی کې بار شوې ده او نن تر مازدیګره پورې انشاءالله به
آذربایجان ته ورسی په دې لار کې تر اوسه کوم داسې خاص مشکل رپورت نه دی ورکړی. حکومت د دغه صادراتي جوپې د لګ لګښت نیمه به پرې کوي، خو په دغه مسیر کې د ویزې ستونزې پر خپل ځای پاتې دي چې لامل یې د توکو لګ ډیر وخت او اضافي لګښت غواړي. تخنیکي ستونزې تر اوسه هم لا پرتې دي، زیرمتونونه، سړې خونې، بیمې موضوع، د ترانزیت تخنیکی مشکلات، د سوداګرو امنیت او خوندیتوب، د مسافرو د پاره منظم او سیستماتیک ځایونه، مداومه استفاده د هیغنه. آذربایجان څخه افغانستان په کال کې شاوخوا 3 میلیون ډالر واردات لري چې ماشینالات، نفتی توکي او وسپنه پکې شامل ده، خو د افغانستان له لورې صادرات ډیر لږ دي. ولسمشر آذربایجان ته په خپل وروستي سفر کې د ټکنالوژۍ د تقویت، ریل پټلۍ او ترانزیت په برخه کې ځینې هوکړې لاسلیک کړي چې په پلي کولو سره یې تمه شته د افغانستان آذربایجان سوداګریزې اړیکې لا تقویه شي. اوس هم سپورتي خبرونه. د کرکټ نړیوال جام سیالیو په 15مه لوبه کې نن بنگلاديش او جنوبي افریقا له بل سره سیالي کوي. تېر ورځ د افغان لوبډلې خپل لومړی یاستي لوب استرالیا ته وبایلله. افغان لوبغاړو د توپوهنې پیل ښه نه و او لومړی دواړه لوبغاړي پرته له کومې منډې وسوځېدل، خو وروسته یې هدف تر 202 منډو لوړ کړ چې استرالیا د دریو لوبغاړو په سرسیدو پوره کړ. په افغان لوبغاړو دا نیوکه ده چې د باونس بال سره لا هم ستونزې لري او خپلې زیاتې وکټې په همدې توپ له لاسه ورکوي. د کرکټ ملي لوبډله به د سه‌شنبې په ورځ له سریلانکا سره سیالۍ وکړي. د جنوبی آسیا تکواندو لوبو کې افغان لوبغاړي دویم مقام خپل کړ. د آی ټی ایف تکواندو جنوبی آسیا سیالۍ د هندوستان په قربتوب د ټولو لوبډلو ترمنځ ترسره شوه. د لوبو کې افغانستان 3 د سرو زرو، 9 د سپینو زرو او 3 د برونزو مډالونه وګټل چې د اتو هیوادونو په کتار کې دویم مقام وګټه. فدراسیون مشر شعیب رحمانی وایي آسیایي هیوادونو له افغان اړخ د همکاریو ژمنه وکړه. تکواندو د افغانستان یوازنی فدراسیون دی چې د روح الله نیکپا په مټ یې له نړیوال المپیک څخه او د نثار احمد عبدالرحیمزي په مټ یې له ځوانانو له المپیک څخه مډالونه ګټلي. د درنې سوکوهنې نړیوال اتل جشوا ته حیرانوونکې ماته. دا انګریز سوکوهونکی په تیرو 22 سیالیو کې نو مات، خو امریکایي لوبغاړي انډي رویز لخوا په اوم راوند کې ناکاوټ شو. انټونی جشوا د نړیوال اولمپیک څخه هم 2 د سرو زرو مډالونه ګټلي او د درنې سوکوهنې په نړیوال دریزي سیال نه درلود. دا تر اټکل لري و چې نسبتا چاغ انډي رویز دی د نړۍ قهرمان ته ماته ورکړي. بهرنی خبرونه شته، خو تر یوې لنډې دمې وروسته. خیر راغلی. اوس هم پام وکړئ یو څو بهرنی خبرونه ته. ایران به هله خبرو ته چمتو شي چې د امریکا له لوري ورته درناوی وشي. د ایران ولسمشر حسن روحانی وایي هیڅکله به اجازه ورنکړي چې په دې مذاکراتو کې پر ایران بولی وهل شي. د فارس خبری آژانس راپور د روحانی له خولې وایي په منطقي ډول او له درناوي سره سم د مذاکراتو میز ته کېناستل غواړي. له تیرو کابوسو اونیو راهیسې د ایران او امریکا ترمنځ لفظي شخړو او کړکیچونو زور اخیستی چې یو بل ته پکې د جګړې ګواښونه هم شوي دي. تهران وروسته له هغې د مذاکراتو خبره وکړه چې امریکایي لوري هم 4 ورځې وړاندې د مذاکراتو یادونه کړې وه. د بیت المقدس کې اقصا جومات د یهودانو پر ننوتلو نیوکې راپورته شوې. راپورونه وایي له دغو سلګونه یهودانو سره اسرائیلي ځواکونه هم ملګري وو او د بیت المقدس ورځې د نمانځلو په موخه اقصا جومات ته ننوتلي وو. اسرائیل دغه ورځ د 1948 کال د ختیځ بیت المقدس د نیولو په یاد نمانځي. فلسطینی رسنۍ وایي د اسرائیلي ځواکونو پر وړاندې لاریونونه شوي چې د کابو کولو لپاره یې له اوښکو بهوونکو ګازو کار اخیستل کېده. اسرائیلي ځواکونه وایي په دې لاریونونو کې د تاوتریخوالي په موخه یې یو شمېر کسان نیولي هم دي.
اوس هم پام وکړئ د مهمو خبرونو لنډیز ته. د کابل ښار سیلو سیمه کې پرله پسې چاودنو شاوخوا درې کسان وژلي او 12 نور یې ټپیان کړي دي. د خلیزه دوم سفر کې تمه ښودل کېږي چې د امریکایانو او طالبانو ترمنځ دوه بهرنیو موضوعاتو باندې هوکړه وشي. ټاکنو کمیسیونونو ته د بهرنیو کمیشنرانو په ورتګ سره احتمال شته چې د ټاکنو پروسې مدیریت یو ځل بیا یوناما ته وسپارل شي. د هلمند د سولې کاروان غړي له ګرشت څخه د موسی قلعه ولسوالۍ پر لور روان شول چې له طالبانو د اوربند او سولې غوښتنه وکړي. له دې سره مو د نن شپې خبرې ټولګه هم په همدې ځای پای ته رسېږي. له متیا مدیره مننه. تر بیا ښه وخت.